سلامونه ملګرو کدرمنو په پاکستان کې بیا یو بریتا بم دمکه شروع شوه او هغه وخت زمونږ نه يرنرې چې کله بر پاکستان په سلور وړو سبو کې به یو رزمانی دمکه کې دي هغه وخت زمونږ نه يرنرې چې کله په خبر کې پر رز رزمانی دمکه رز نه کزا کوله د سم شو چې په میاسکي پکې د سوخت لپاره دغه د شګردي ختم کړې شو او اوس بیا یو بریتا راغي واپسې شو نو د دغه واپ د شګردي د واپسای ریزن سي او دې سره سره د دقیق خبري جاج بوخلو چې د تیری کې طالبان پاکستان ټي ټي پی سره شهري او دې په یو وخت کې لکه د تنظیم کله جوړ شو بیا د دې د وروډ زمانہ بیا چې کله رک شو اوس بیا څنګه رااله نو د اول خبره خدا دا چې دا د روس جنگ چې کوم په پاکستان کې د آغا مجاهدین چې د پاکستان نه تیریو او ال تکي په جهاد کې حساب غستې وا نو دا تیری کې طالبان هم آغا مجاهدین جوړ کړو دا تنظیمو او بیا د روس جنگ خو ډیر وخت لکه 1988 کې د روس جنگ ختم شوه لري نو چې کله هغه جنگ ختم شو نو دا غي نه پس بیا د دې دلته چې خپل علاقې ته رااله کبه دی علاقو کې وو کمزوري نه دی بس پارام خپل ژوند دی رو خو چې کله په 1991 نه پس امریکای په افغانستان باندې حمله وکړه نو د دې لپاره خو بیا مکمل او شو دی ته دوی هم مخکې د روس خلاف جهاد کړو اوس چې کم دی نه دی چې موږ د امریکای خلاف جهاد کوو دوی لړل افغانستان ته او په افغانستان کې جنگ شروع شو نو دا چې افغانستان کې جنگ شروع شو نو اوس د طالبانو او د امریکای جنگ د پاکستان تر مسله څنګه رااله نو اول خبره دا ده چې دا په 2004 کې یو واقعي او شوا چې هغه د دې لپاره یو ټرننګ پوینټ جوړ شو هغه واقعي دا و چې په دغه وخت کې چې ټي ټي پی لا نو جوړ خو د دغه طالبانو یو کمانډر و دغه نوم نیک محمد او هغه امریکای ډرون حمله کې مړ کو نو یاد وساتئ چې دغه د پاکستان د تاریخ رومبای امریکای ډرون حمله و او په هغه کې چې د طالبانو کمانډر مړ شو نو صرف دانا بلکې هم په دغه کال کې په 2004 کې د پاکستان فوجي حکومت په کبایي علاقو کې د دغه طالبانو خلاف د امریکای په وینا باندې اپریشن شروع وکړ نو چې دا اپریشن شروع کړه د دین پس د طالبانو وی چې اوس د پاکستان نه فوج کم دی د پاکستان فوجي حکومت نو اوس مقابله زمونږ غوډه دی یم دا ځکه چې د امریکای سات ورکو نو دا اغه نه پس دی بیا حساس مقامات چې دی د فوج زیونه د سکیورټي الکارو زیونه او چې کوم ځای کې بدک سکیورټي الکارو نو دی ټارګټ کول شروع کړل نو د دې نه پاکستان کې بم دماکی او ټارګټ کیلینګ او د سیزونه شروع شو نو چې دا سیزونه شروع شو نو بیا د سوخ پس اغه ورو عوامي مقامات ته رااله او بیا زمونږ یو جماعت او یو بازار او یو پبلک پلیس هم محفوظ پاتې نشو نو اوس آیا دا ټول د دماکی چې کله کولی نه دا بدغه طالبانو کولی ننو داسې نه د چې دا به دي سره د طالبانو کولی دای په کوم کولی دای په د دې خبرې څه ثبوت چې دای وکولی د دې خبرې دا ثبوت چې دای په خپل د دماکی نه پس چې کوم نه دا غي ځمیداری قبول کړ چې دا مونږ وکړه کنه بیا چې بلوچستان کې د اکبر بوټي د قتل نه پس کوم هغه ال تکي علیحدگی پسند چې کوم سپریټیسټ نو هغه هغه یو چې کوم نه پکې دماکی شروع کړی بل طرف ته چې اوس انټيليجنس ایجنسی د انډیا کوم نه را نه غي د کوم علاقې یو مکمل او شو نه هغه یو د افغانستان کې کوم داغي هغه کنسولیټ سو داغي نه دا کار شروع کړه غي په کوم را لاله نو بیا دا و چې لکه دا ملټیپل خلکو بیا دا ما کې کولی خو ټي ټي پی پکې یو اهم کردار ټي ټي پی تنظیم کله جوړ شو دا په 2007 کې بیت الله مې سود دی رومبه مشهور و هغه د تنظیم بنیاد کې خود چې کلا د مجاهدینو ډیر ډېر ګروپونه راي او ځای کړل نو مې ولدا کته لري چې طالبان پاکستان کې خود او تنظیم جوړ کړی شو بیت الله مې سود زر چې کوم نه مړ کړی شو نه داغي نه پس کیم الله مې سود دغه تنظیم مشر شو او بیا وخت وخت باندې کله بدی کې یوم لري بل بره اغي مشر جوړیدو په د دې د اوروج زمانہ هغه زمانہ وا چې کله د ملکن ډیویژن تا راخوار شو او په 2008-2009 کې تر دې پورې حالات چې ملکن ډیویژن لوی ایسا د طالبانو قبضه کې رااله په سواد کې موجود صوفي محمد او د غزوم مولا فضل الله په دغه علاقه کې د شریعت تنفاذ غوښتنه د حکومت نه کړه مذاکرات ورسره وکړي شو خدا خبره مخې تراله چې مذاکرات ناکام شو او دواړو فریقینو په یو بل باندې مذاکرات د ناکامۍ تورونه پورې کړل ار څه چوشو خو دغه نه پس د پاکستان فوج په ملکن ډیویژن کې اپریشن وکړو او د اغ ملټری اپریشن په نتیجه کې ملکن ډیویژن د دینه صفا کړی شو بیا په 2014 کې چې نو شریف نو نوی حکومت جوړ شو بیا یو بری ته ټي ټي پی سره مذاکرات وشو بیا هم مذاکرات ناکام شو دغه نه پس د اپریشن ضرب عزب په نارت وزیرستان کې شروع کړی شو او د دې بیک فورت لړل د دې بیهایند د سکرین لړل افغانستان ته فرار شو او په دغه وخت کې د 2014 نو والی تر اوسه 2021-22 پورې لکه داس څنګه کې وجه خلکو وي بس پاکستان د ختم شو او د شګردي ختم شو نو دغه
دور نه پس دا اوس چې دی کلرال نه دا ولې رال نو اول خو د ټولو لومبه خبره دا چې کله دوه موعده وشوه نه په دوه موعده کې امریکای طالبان سره د اړیکې کړو چې تاسو له کله افغانستان کې ساس حکومت دي نو تاسو به ورته دې خبره خیال ساتئ چې د افغانستان زمکا سرزمین د نورو ملکونو سره ګاونډي ملکونو خلاف استعمال نه نشي نو افغان حکومت او طالبان حکومت په دې باندې قائم مو چې نه به استعمالیږي خو دا بده مرغه په دغه وخت کې اوس سومیاشت مخ کې یو ډرون عمله امریکای وکړه او په هغه کې د القاعده مشر ایمن الزواهری مړ کړی شو دغه ډرون عمله د کم ځای نه وشو چې اوس امریکا دلته نشته کنه نو د طالبانو د طرف نه دغه تور په پاکستان باندې پورې کړی شو چې دغه ډرون عمله چې دا د ډرون چې اوچت شوی لري پاکستان نه اوچت شوی نو چې اوس پاکستان نه اوچت شوی نو مطلب دا دی چې د پاکستان ځمکه د افغانستان خلاف استعمال شوه نو لهذا اوس هغه یو افغان طالبان هم ټي ټي پی لا لکه سپیس ورکو دې سره سره نور کوم ریزنز دي چې دی رااله نو یو خو په پاکستان کې چې دا تیر یو کال نه خصوصا چې دا عمران خان لړکړې شوی دی ریپیډیم ریپیډیا په مینس کې چې دا سیاسي د اتفاق رائے نه راځي د دې وجه نه مغې ته سپیس ملو شو بل خبره ده چې اول د منظور پښتین له طرفه بیا د نواز شریف له طرف نه او ریپیډیم له طرف نه چې هغه په فوجي مشرانو باندې په نوم باندې الزامونه لګول او اوس د عمران خان له طرف نه د دې ټولو الزاماتو د وجه نه چې فوج باندې ډیر غټ تنقید روان دی اوس په عوامي سطح باندې دی فوج هم په بیک فورد باندې دی چې فوج کله بیک فورد ته لاړ دا سیاستدانان چې څه کوي دی خکې کبد یا جدا خبره ده خو دا چې آرمی بیک فورد ته لاړ د دې دیو جنو مغې ته سپیس ملو شو قدرتي افات چرال الله سیلاب د سیلاب د وجه نو د پاکستان د حکومت او توجه هغه طرف ته شو دا به یو خبره ده مذاکرات ناکام شو د ټي ټي پی او د حکومت ممیاس کې داولې ناکام شو نه دا به دیو نه باندې ناکام شو چې دا وخا مخانه کما کې د لزکه چې د طالبانو د ټي ټي پی سو مطالبه داسې ویل چې له پورا کولې نه وي لکه هغه ګډمبې مطالبه دارا چې د فاټا چې په خوانې کم سټېټس دی هغه به حال کړی شي لکه تاسو چې پښتونخوا کې دا زمګړی دا بیا واپس کړي نو اوس حکومت دې ته چرته تیاری دی چې دا خو دوا کانستټیوشنل امندمنټس چې ویډیو دا کار شوی دې سره چې کوم نه عام مافای اعلان دی ټي ټي پی دا وکړې شي نو استابلیشمنت دې ته نه تیاری چې عام مافای اعلان وکړي ولې نه تیاری ځکه نه تیاری چې ډیر ځات لا اوسم طالبان د پاکستان د فوج په جیلونو کې دی حکومت په جیلونو کې دی هغه په خودو ته تیار نه دي دا کشان دی بل شبدا کې دي چې موږ به تیار نه ورسو او دوی ورته دا شرط چې تاسو باتیار غوځوي غیر مسلکی کې ایبر بیا په مذاکرات کې او د دې نه علاوه په هغه د غوښتنې کې چې په کبایي علاقو کې د افغانستان کې چې کوم د طالبان حکومت ته په هغه طرز باندې موږ شریعت نافذ کول غواړو نو چې کله دار پاکستان حکومت تا استابلیشمنت تا منځوري ندي نو د دې د وجه نه دا وشو او د ټولو نه هم خبره دا چې کام پرستا پښتانه چې دي چې منظور پښتین دی کې ام پی دا د خپل فاميلي او پارټي دا چې هغه دې طرف نه بیا بیا دا خبره کوي نه پورته کیدا چې طالبانو او د خلک بیا یو پیری تر هغه شوی دی نو د پاکستان د فوج طرف نه الټا په هغه باندې چې کوم نو تنقید کیدو نشي هغه باندې تنقید کیدل د دې مطلب دی چې د طالبانو ملګری دي او دا خبره د ټولو نه احمد اچ د پاکستان فوجي استابلیشمنت پکې د ګډ طالبان د بیت طالبان خبره کوي د دې خبرې څه ثبوت ته چې آیا د ګډ طالبان د بیت طالبان دا خبره په حقیقت کې داسې کوي چې کوم دی تا لکه د دې ملګری دي نه ګډ طالبان دي چې کوم د دې خلاف دي بیت طالبان دي د دې خبرې ثبوت دار چې مشیر خارجه او سرتاج عزیز او د نواز شریف پتی حکومت په خپل دا ویلي چې هغه طالبانو خلاف مونږ لري اپریشن وکړو چې دا غي نه مونږ ته څه نقصان نشته د سره سره ډونالد ټرمپ په 1 جنوري 2018 یعنی د 2018 په لوبي رسمي ټویټ کړو چې تیر ول سکانو کې منګه پاکستان ته 33 ډالر امداد ورکړي دي خو هغه هم سره د طالبانو خلاف کاروایي شي کوم کې نه باغی سره ډبل گیم کړي دي او د دې نه علاوه ډان لیکس خبر به تاسو ته یاد دی په هغه کې دغه خبره وا چې د پاکستان د وزیر اعظم نواز شریف د آر بی چیف تا او د آی ایس آی چیف تا په دغه قومي سلامتی کمیټه پر اجلاس کې دا ویډیو چې تاسو کله د طالبانو خلاف یو شان اپریشن نکوي او د خپل پردی به کوي د هغه د وجنا په انټرنیشنل فورم باندې بیا موږ د دقیق خبري ډیفنس کول د دفاع کول منتګرانش نو دا خبرې چې د دې نه موږ ترلاسه ثبوت ملويږي چې او بالکل دا خبره دی کوي نو چې کله تر کومه پورې موږ دغه کیږي نو دا شان حالات په مخې درځي چې دی به مکمل نه رکیږي بلکې بیا به مخې درځي راځي نو په کار دار چې د مازی غلطۍ بیا ریپیټ نه کړی شي دا امید به ساتو چې د پښتون او د پاکستان او افغانستان په ټوله خطه کې خدای امن راولي د الله په امان.